زمونږ لپاره کې د تربیه فکر په حواله سره مختلفې منصوبې روانې دي چې په هغې کې سره برس او د ټولو نه اهمې زمونږ د خلکو کومې مسلې نو هغه د بجلۍ او سویلیس مسله ده. د بجلۍ مسله چې ده هغه تقریبا 80% حل شوې ده. د ګریډ د اپګریډیشن نه راواله تر د ایل ټی لاینه پورې په هغې باندې کار ډېر په تیزۍ باندې شروع دی. په ګریډ کې یو 49 میټرس په مرمه انسټال کوو چې د هغې سره به زمونږ د حلقې د پی کې 26 د خلکو د کم وولټیج د اوورلوډنګ د ټریپنګ دا مسلې به هم حل شي. دېن علاوه څلور فیډرې کمپلیټ شوي دي او په دوو فیډرو باندې چې هغې ته عمر آباد او خریچن 3 وایي په هغې باندې به د اختر نه پس ډېر په تیزۍ باندې کار شروع کیږي او زما امید دا ده چې انشاءالله میاشت ونی ما دو میاشت کې به هغه مونږ کمپلیټ کوو. نو د اریچن نه به زمونږ خلک د پیرسدو خلک د توډیر خلک د قطبګړ خلک دا به مونږ د هغې نه سیګریګیټ کوو د هغې نه بیا بیلو. نو دا په لومړي ځل باندې به وشي چې یاره زمونږ خلقه به د 400 د خلکو نه او د ایجنسۍ د خلکو نه په بجلۍ کې دا جدا شي او د هغې سره به زمونږ په خلکو باندې شډنګ ډېر کم شي او لوډنګ ټریپنګ یا کم وولټیج مسله به زمونږ د حلقې د خلکو دا حل شي. دېن علاوه زمونږ د حلقې چې د ټونه دیرینه مطالبه وه هغه د خلکو د سوی ګیس وه. زه ستاسو په وساطت سره ستاسو د دې شیشې په وساطت سره د خپلو خلکو ته نن مبارکي ورکوم چې زمونږ د یو عرب او د شلو کروړو پو جاب نمبر ریس شو په مین سپلای لاین باندې او د هغې نه پس به مونږ په ډسټریبیوشن نیټورک باندې په خپل علاقه کې ډېر په تیزۍ باندې کار شروع کوو او زما د خپل رب نه دا امید دی مونږ ځان ته یو ټارګیټ ایښی دی چې یاره مارچ پورې به مونږ د خپلې حلقې د سوی ګیس سپلای هر یو کور ته انشاءالله رسو. نو دا زمونږ د خلکو ډېرې دېرنه مطالبې وې. دېنه علاوه که د لارې کوڅې خبره ده که د روډ خبره ده د صحت او د تعلیم خبره ده په هغې باندې مونږ ډېر زور ورکوو او زه د خپلو خلکو ته د خپلو غریب ولس ته د خپل قام ته دا یو میسج ستاسو په وساطت باندې ورکوم چې یاره که تاسو په دې ملک کې امن غواړئ که تاسو په دې ملک کې خوشحالي غواړئ که تاسو په دې ملک کې ترقي غواړئ او سوکالي غواړئ او خپل معاشره ټیک غواړئ په دې خپله معاشره کې خپل مقام غواړئ په دنیا کې نو د خپلو بچو له د خپل آینده نسل له دې له هغې له تاسو روخانه تابناکه خوشحاله اورم نه مستقبل ورکول غواړئ نو د هغې په تعلیم باندې بھرپور توجه ورکړئ. د ټولو نه مخکې چې دی د ټولو نه بهترین سرمایه‌کاري چې هغه په انسان ده او چې انسان جوړ شي نو هغه بیا د معاشرې دپاره یو کرامت کردار هغه ادا کولی شي. په دغې باندې به هم کار کوو. سرکار کې خلکو ته دومره امپلایمنټ نه شي میلاوېدی څومره چې په پرایویټ سیکټر کې میلاوېدی شي. لکه زه به تاسو له مثال درکړم دا د ورلډ بینک رپورټ دی چې په سرکار کې ته یو نوکری پیدا کړې یا یو نوکری جوړې نو په هغې باندې بستا د حکومت 11.5 لاکھ روپۍ په هغې خرچه لري د کال. خو که ته په پرایویټ سیکټر کې دغه نوکری پیدا کړې دغه تنخواه نو ته به څلور نوکری پیدا کولی شي. لکه په یو په نسبت باندې به ته څلور نوکری پیدا کولی شي. نو زمونږ حکومت نه په فیډرل لیول باندې او په صوبایي لیول باندې پرایویټ سیکټر دا ډیولپ کول غواړي. دې کې به له خلکو ته امپلایمنټ میلاویږي په دې باندې به بیروزګاري کمیږي. د سرکار په سیکټر کې د سرکار په محکمو کې به خلکو ته نوکری میلاویږي خو بیروزګاري ختمېدی نه شي. مونږ خو اوس د پارټۍ په جغ کې جغ شوي د پارټۍ فیصله به وي چې هغې که مونږ نه صوبایي دا راکوي سیټ راکوي یا هغې مونږ د صوبې په لیول جنګور غواړي یا مطلب مونږ د قومي سیټ راکوي. نو زما خیال دا به قبل از وخت خبره وي کېدای شي د پاټو په منځ کې مختلف پاټو په منځ کې اتحادونه موشي. په راتلونکي وخت کې به مونږ د دې نه غټه جلسه کوو انشاءالله. دا به تاسو وینئ کله مونږ وغواړو نو دې نه به لویې لویې جلسې مونږ د خلکو په امداد باندې کوو او که پاټي غواړي هغې به مونږ نه ښه سوچ کولی شي د دې علاقې د مفادو دپاره او د دې د خدمت دپاره که هغه بله موقع په قومي اسمبلۍ کې راکړي مونږ ته مخناړو.